زه نور صبر نه لرم، نشم زغملی. دې مه باسه. تر څه وخته مې راګونډه باسم؟ دا خلک به څه وایي؟ خلک دې هر څه وایي، تر کله نو؟ چوپتیا د چوپتیا ماتو خپرونې درنو اوریدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. هیله ده چې تاسو ټول به روغ او سلامت اوسئ. ګرانو اوریدونکو، تاسو پوهیږئ چې بچه‌بازي یو شومه او بده پدیده د قانون خلاف او د اسلام سپیڅلي دین له نظره یو حرام او ناروا عمل دی. چوپتیا ماتو خپرونه په دې موخه آماده او خپریږي ترڅو ټولو هیوادوالو ته د بچه‌بازي ضد اړین معلومات ورکړي او خلک دې ته وهڅوي چې پر ضد مبارزه وکړي، ترڅو دا تشویق رامنځته شي چې د دغه بد عمل په وړاندې غږ اوچت کړي. د دې خپرونې داسې موضوعاتو ته ځانګړي شوي دي چې پلرونه او میندې خپل اولادونه د بچه‌بازۍ له سیوري خوندي او په غوره توګه د هغوی روزنې ته پاملرنه وکړي. د دیني عالمانو، قانونپوهانو، ټولنپوهانو، ښوونیزو او روزنیزو کارپوهانو نه به هم په خپرونه کې اورو چې څنګه کولی شو خپل ماشومان نوي ځوانان د بچه‌بازۍ له دغه بد عمل لرې او خوندي وساتو. خو پوښتنه دا ده چې ماشومان او ځوانان څنګه په دغه لومه کې راګیر کیږي، ولې دې لارې ته رابلل کیږي او د خلاصون چاره یې څه ده؟ د دغې ځوابونو پیدا کولو لپاره په مهربانۍ سره د چوپتیا ماتو خپرونې سره اوسئ. ګرانو اوریدونکو، د دې ونې په خپرونه کې به د بچه‌بازۍ عمل په وړاندې د خلکو غبرګونونه او مبارزې په اړه بحث ولرو. د چوپتیا ماتو خپرونې درنو اوریدونکو، خپرونه کې په استودیو کې میلمه لرو. د خپرونې د موضوع په ارتباط به له دوی سره بحث ولرو. د خپرونې میلمه مو استاد جاوید مهمند دی. مهمند صاحب سلام، ستړي مشي. اکبري صاحب سلامونه تاسو ته او د خپرونې اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. مننه. ډیره مننه مهمند صاحب. راځو د خپرونې د موضوع په ارتباط باندې به لومړی پوښتنه له تاسو نه داسې وپوښتم چې آیا د ماشومانو ځورول جرم شمیرل کیږي او که نه؟ ډیره مننه اکبري صاحب. لومړی خو دا وایم چې ډیره جالبه موضوع ده او زموږ او تاسو ټولنه ډیر اړتیا لري داسې موضوعاتو ته چې په رسنیو کې باید پرې بحث وشي ترڅو خلک ولس په دې پوه شي. پرته له شکه مخکې له دې چې راسمه په دې بحث وکړو چې آیا ماشوم ځورونه جرم دی که نه دی. دغه ځورونه څه ته وایي د ماشومانو؟ دا یوازې دا نه ده چې جنسي ځورونه وي. مثلا مختلف ډولونه لري. جسمي ځورونه وهل، ټکول، درانه کارونه تر سره کول چې شاقه کارونه وایي، دا خپله ځورونه ده. بل مثلا په عاطفي ډول د ماشوم ځورونه ده، لکه موږ او تاسو وایي کلامي ځورونه، بیکارۍ، شور جوړول، رشخند وهل په کورنیو کې په ماشومانو، دغه ټول ورته ویلی شو ځورونه. بل دا چې د غفلت له امله د ماشومانو ځورونه ده. مثلا د کورنۍ له خوا نه مینه نه ورکول، هغه لومړني اساسات چې دوی ته باید برابر شي هغه نه ورکول، دغه ټول په ځورونې کې راځي. اوس دې ته راځو پرته له شکه چې د افغانستان په قوانینو کې ماشوم ځورونه جرم ده. خو زه داسې وایم چې ډېری اوقات په قوانینو کې سمه ده. مثلا جنسي ځورونه قانون کې شته، زموږ مختلف قوانینو کې د جزا کود کې ټولو کې ورته موارد ذکر شوي. خو ځینې موارد چې مایل مثلا په عاطفي ډول د ماشوم ځورونه ده، مثلا دغه د غفلت له امله د ماشوم ځورونه ده چې دا موږ ورته ډېره دې ته توجه نه ده کړې ده، پاملرنه ورته نه ده کړې ده. هغه لپاره موږ وایو چې د ماشومانو ځورونه په ټولنه کې یا په کورنۍ کې یا د خپلوانو له خوا نه دا ټول جرم ده چې په مختلفه ډول ما یادونه ترې وکړه. ډیره مننه. کراش په دې باندې بحث وکړو کله چې یو کس له ماشوم نه ناوړه ګټه پورته کوي. د قرباني ماشوم کورنۍ او قومي مشران باید داسې کړنې په وړاندې څه وکړي؟ پرته له شکه چې په لومړۍ برخه کې په دې مسله کې کورنۍ رغنده رول لري. تاسو وګورئ موږ په مختلفو خپرونو کې په بحث کړی ده په دې مواردو باندې چې کورنۍ لومړنۍ، حتی تاسو وګورئ مثلا ځینې خوځښتونه دي، اسلامي خوځښتونه دي، نړیوال خوځښتونه دي، په دې باندې بحث کوي چې موږ څنګه کولی شو یو سالمه ټولنه رامنځته کړو. هغوی بحث دا ده چې باید په لومړۍ برخه کې خپل فرد اصلاح شي، فرد نه وروسته کورنۍ اصلاح شي، کورنۍ نه وروسته ټولنه اصلاح کیږي، او ټولنه نه وروسته دولتونه اصلاح کیږي، او بل اخره موږ او تاسو کولای شو چې یو سالمه ټولنه ولرو. اوس دا چې کورنۍ د خپل هغه مسؤلیتونه چې دي هغه چیرته ادا نه کړي په کورنۍ کې، پرته له شکه چې دغه ناوړه دودونه او دغه ناوړه کړنې په ټولنه کې رامنځته کیږي. کورنۍ
دا وظیفه ده چې دنده ده چې ماشومان د خپل په خپل کورنۍ کې پوه کړي په دې چې ماشوم زورونه څه ته وایي، زورونه په څو ډوله ده، تاسو باید څه وکړئ، خپل غږ څنګه کولی شي چې مثلا خپل پلار ته، خپل مور ته، خپل خور ته، ورور ته دا وایي. بل دا چې کورنۍ نه کړه په دې خورا شو خپل قومي مشران په شکل مالکان دي، د گذر وکیل دي. په خارونو کې به دا مشکل یعنی شته خو ډیر کم بوي، خو په کلو باندو کې د ستونزې ډیر زیاتې دي چې اتا کورنۍ هم دا کار نشي کولای ځکه هغه مسله د شرم او حیا او عزت، او په ځینې مواردو کې حتی خپل قومي مشران دي ته چې د دې کورنۍ غږ اوچت کړي، د عدالت غږ اوچت کړي تر څو د دې کورنۍ غم وخوړل شي، دوی ورته غلاره نور هم زمينه مساعدوي، مجرمینو ته د جرم زمينه نور هم مساعدوي. په دې کې باید قومي مشران رغنده رول لوبوي، په خاصه توګه په کلو باندو کې اته فیصلې دوی کوي. په دغه مواردو کې باید عامه پوهاوی دوی ته تر سره شي. عامه پوهاوی کولای شي چې هم مشران دې ته اړ کړي، هم قومي مشران، هم هغه نفوذ لرونکي کسان چې دي کورنۍ، دا ټول دې ته اړ کولای شي چې په ټولنه کې دغه شانتي دودونه چې دي دغه زورونې ان شاء الله په ختمېدو کیږي. او که چیرته موږ سهلنګاري وکړو پرته له شکه چې دغه جرم یا دغه زورونې نور هم په ټولنه کې زیاتېږي. ډیره مننه مومن صاحب. که چیرته یو ځل بیا په دې باندې بحث ولرو چې د ماشوم زورول یا خپل دغه بچه بازی جرم دی، نو په ډیری سیمو کې د هېواد دا ولې په یو فرهنګ بدل شوی؟ دقیقاً موږ او تاسو په ټولنه کې سنتي مذهبي ټولنه ده، دلته یو خو عامل دا ده چې د زده کړو نه ډیر لرې پاتې یاستو. تقریبا ډیره سلنه زموږ بې سواده قشر ده، بې سواده ډله ده، حتی په کلو باندو کې خو دا خبره نشته. تاسو وګورئ دغه نوی قانون چې تصویب شو پارلمان لخوا او د ولسمشر لخوا توشیح شو، مخکې له دې نه دا اصلا نه د جرم په صفت پیژندل کېده، نه یو ناوړه دود. حتی ما په خواني خبرونو کې به په بحث کړی ده، ځینې وخت تاسو وګورئ چې په محافل چې د ودونو محافل نیول کېږي په کلو کې هلکان راوستل کېږي، دوی بیا په فخر کوي، دوی راولي دغه ناوړه دود هلکان ګډوي، هر څه کوي، دوی په فخر کوي. حتی ګاونډیان چې دي دغه نور مشران چې دي دوی هم وایي چې دا محفل کې دغه کسان راوستي دا ډیر پیسې دار ده، یعنی په یو فرهنګ، په یو دود باندې، په یو تجارت باندې بدل شوی وو. حالا دا چې پرته له شکه نړیوال قوانین او موږ اوس کورني قوانین دا یو ناوړه دود ده، حتی د انسانیت له وجې تاسو وګورئ دا یو ناوړه دود ده. خو په دې کې قوانین شته، خو زه بیا وایم چې د قوانینو پلي کول ډیر مهمه دي چې باید په ټولنه کې څنګه کولای شي چې بنسټونه قوانین پلي کړي تر څو دغه مجرمین ځان ته دا جرأت ورنکړي چې دا کارونه تر سره کړي. بل دا چې موږ مختلفه بحثونه په دې کړي دي، دغه الکان ګډول د هر څه چې دي تاسو وګورئ هغه کسان دي چې یو خو زده کړې نه لري، بل دا هغه کسان دي چې دوی په خپل دغه موارد په تکرار شوي دي په ژوند کې، دوی هغه عقده اخیستې، دوی ته ارسه یعنی یو د یو میلې د یو ساتري د یو لذت اخیستلو په وجه دوی دا کار کوي چې دا تر اوسه. خو خوشبختانه ما ویل چې دغه نوی قانون چې تصویب شو خدای دې وکړي چې دا عملی بڼه واخلي تر څو دغه مجرمین د دې جرأت ونه کړي چې دغه ناوړه دودونه یا دغه ناوړه کړنې تر سره کړي په ټولنه کې. ډیره مننه مومن صاحب. که په دې بحث ولرو چې له قانوني اړخه د میندو او پلرونو د پولیسو او محکمو مسؤلیت داسې کس په وړاندې څه دی چې په ماشومانو یا تیری کوي یا ناوړه ګټه ترې نه اخلي؟ پرته له شکه چې کورنۍ ما لکه څنګه چې مخکې ویلې رغنده رول لوبولی شي. که چیرته کورنۍ ګوري دا کورنۍ حق ده، د ماشوم د ماشومانو حق ده په پلرونو په مور په کورنۍ باندې، خو ځینې وخت کورنۍ هم سهلنګاري کوي په دې مورد کې پرته له دې چې دوی خبر نه ورکوي د دې ترڅنګ حتی هغه خپل قرباني شوی فرد زوروي دا کورنۍ له خوا چې دا کار ولې او ملامت. حالا دا چې هغه ملامت نه ده، که تاسو هغه انګیزې بررسي کوي دا په خپله د دې ناوړه دود قرباني شوی ده. پرته له شکه چې پولیس د جرم کشف ده، پولیس باید ژر تر ژره رسیدګي وکړي مختلف مراجعونه، یعنی یوازې دا کورنۍ دې کې مسؤلیت نه لري، ګاونډیان هغه څوک چې پیژني دا ماشومان دوی کولی شي، هر وګړی د ټولنې کې دا مسؤلیت ده، وجداني دینی دنده ده چې کله یو ناوړه پدیده ګوري پولیسو ته باید خبر ورکړي، او پولیسو ته خبر ورکول مختلفه مراجع دي چې د دوی هغه هویت هم پټ ساتل کیږي، یعنی دا په دې معنی نه ده چې د دوی هویت هم بیا فاش شي، پولیسو ته ورکولی شي، ځکه کورنۍ کېدای شي چې د یو
ګواښ له وجې ونشي کولی چې مثلا پولیسو ته خبر ورکړي. ګاونډی حق ده ځکه په اسلام کې په موږ ډېر حق لري. دوی کولی شي چې مثلا پولیس ته په مختلفو مراجعو باندې خبر ورکړي او که چیرته پولیسو ته خبر نه ورکړي قومي مشرانو ته د خبر ورکړي، هغلته څوک چې نفوذ لرونکي دي هغوی ته د خبر کړي. خو مهمه خبره دا ده چې موږ وایو د قانون پلي کول. اوس په ځینو مواردو کې ځینې قضیو کې تاسو دا بهتره معلوم ده چې حتی پولیس ډیری پولیس په خپله د مواردو کې لاس لري، چې دا ډېر مهم اړخ ده. په خپله محافلو کې د بچه‌بازي محافلو کې د زورونو کې تاسو وګورئ پولیس خپله ناز دي په محافلو کې زیاتره وخت، چې دا په خپله جرم ده. بل دا چې پولیس خپله زمینه دې ته مساعده کوي، مجرمینو سره دوی خپله لاس لري. یعنی هدف مې دا ده چې قانون لرو، د قانون پلي کول یا هغه کسان چې د قانون په راس کې دي څنګه قانون باید پلي شي، دا ډیره مهمه خبره ده. اوس که چیرته یو کورنۍ ګوري زی مثلا پولیس ته شکایت کوي، پولیس راځي هغه قضیه یې سم په سمه توګه نه بررسي کیږي، دوی زړه توري کیږي، یا پولیس ګوري چې دوی خپله لاس لري، بله کورنۍ هم بیا دا جرأت نشي کولی چې پولیس ته راسي. حتی ځینو قضایو کې چې جنسي زورونې شوي دي چې دوی اول خو دا زړه ښه کړی نه ده چې پولیسو مراجعو بنسټونو ته لاړ شي، چې چیرته دوی تلي دوی هم هماغه تقاضا ترې نه کړې ده. دا په دې معنا ده چې دوی زړه توري کیږي او نور په ټولنه کې نور وګړي بیا دغه جرأت نشي کولی. زه وایم چې په لومړۍ برخه کې مخکې له دې چې قوانین د قانون په راس کې چې څوک دي دوی باید رغنده رول ولوبوي، ډېر جدي اقدام وکړي او د دې قضیو بیا مجرمین هیڅ کله وخت دا جرأت نشي کولی. مثلا د فساد مسله، مجرمین نیول کیږي، یو ورځ دوه ورځې تیرې بیرته راخوشي کیږي، هغه کس چې قرباني شوی ده هغه بیا دا جرأت نشي کولی چې پولیس ته لاړ شي، ځکه وایي چې هغه ما چې شکایت وکړ پولیس ته وړاندیز وکړ چیرته ما مسله حل شوه چې د بل سي. نو دغه موارد ډیر مهمه دي چې هم کورنۍ هم موږ د ټولنې وګړي هم کشفي ارګانونه دا پکې رغنده رول ولوبوي او د توجه پاملرنه وکړي، چې دا ډیر مهمه مسله ده. ښاغلی استاد جاوید مهمند له تاسو نه ډیره مننه چې راغلی خپرونې ته زموږ او اوریدونکو سره هم خپل معلومات شریک کړي. ډیره مننه له تاسو نه او له اوریدونکو نه ډیره مننه چې له موږ سره ول تر دې دمه. مایندو او پلرونو ته سپارښتنه. ګرانو میندو او پلرونو، بچه‌بازي یو بد عمل او ناوړه فرهنګ دی چې زمونږ د هېواد په ځینو سیمو کې په یوه دود بدل شوی دی چې یو زیات شمیر بېګناه ماشومان هم قرباني کړي او د هغوی راتلونکی له ګواښ سره مخ کړی. دا زمونږ او تاسو ټولو دنده ده چې د دغه ناوړه عمل او فرهنګ په وړاندې مبارزه وکړو او هغه کسان چې دا کار ترسره کوي باید محکمو ته کش کړل شي. ګرانو میندو او پلرونو، موږ باید د بچه‌بازانو په وړاندې چوپ پاتې نه شو، بلکې د دغه ناوړه ډلې په وړاندې باید خپل غږ اوچت کړو او په وړاندې مبارزه وکړو. نو کله چې میندې او پلرونه د قربانیانو کورنۍ او قومي مشران د بچه‌بازۍ د محفلونو او له ماشومانو څخه د ناوړه ګټې اخیستنې څخه خبریږي، نو دوی د دغه کار په اړه پولیسو، امنیتي ارګانونو او محکمو ته راپور ورکړي، ترڅو د هیواد قضایه قوه د دا شان کسانو عدالت کشولو ته موقع ترلاسه کړي. د چوپتیا ماتوو خپرونې مینوالو، لکه څنګه مو چې واوریدل زموږ د دې اونۍ خپرونه د بچه‌بازۍ عمل په وړاندې د خلکو خبرګونونو او مبارزې په اړه وه. تر بیا مو په لوی او بخښونکي خدای سپارو.